نري نري وراوري سكار بلي دن غري غاڑي لراشا دن غري غاڑي لراشا نري نري وراوري سكار بلي دن غري غاڑي لراشا دن غري غاڑي لراشا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ملګرو امید لرم چې ټول په ټیک ټاک یا پرنی علاقے تاسو ته هر کله وې او نن راغلی یو میان الله کولی باران ورېدو یخنی وانه دی ملګرو وی راځي لاړ شو میان بو ته کوم دا ورځ بو ته ګرم کو نن تر راغلی یو خان سیب لالا لا دا میان وړم ورکو میان تیاریږي او اخو بیا خیر سره نو چاته زما اړوډو سره دا خیر کړو A few minutes later. Alhamdulillah, Rotemo, the hair is awful, or then the Kabara Barku, Tasu Katija, Shahid, some of the Bayu Kulla. Shahida, the second and look Zaraka. The Rotemo Tem Opal was the first one. The world is much more. The past request the Kustas, a good for shooting, you use a like, or she will send that he subscribed. ملګرو اوس په دې اخره کې دلته کې راړو دلته کې اذان هوټل ته دلته ورته چیف کو او د هغې نه پس بیا ځو. السلام علیکم څنګه یم ماجی ښه خیرونه دي څه تیاریږي دلته له خیره سره او چې مې هر سمر څه براوت حدود پتیو چیل روډ لونخړ اذان هوټل پدې روډ باندې راځي په چیل روډ باندې تاسو ماته شیل دغه وې ته ټول شیل تر هر قسمه کانه ملایوي نما ګریم ناسي چې اسکیل ته شایدا څنګه چل یار چې څنګه یو ټول زبردست دی بیا